خلا مناسبی مشی داشم شاده و تاسی دی دو بوجو خبری تو لگه گوری ننسی شنبه دی تلی یا میزان شفاق ویشتم و دی اکتوبر آتلا سمانی چدا که ننانه خبری تو لگه که مولا سیاسی امنیتی آوه کسدی مسئل سار بیره دی سیمی و نره لی مهم پیخو او حالاتو هم خبرو و خو پیل که پا مکلی دی مهم خبر مصبته بودم. او چاره روان شمی تاندیخ ناخود لی ملگری ملتون وای پا افغانستان که دو غربت کچا او نوی سرنه تلوڑا شویده. کندوز کلی دایش و سلوال سرنه خطر شویده دایش دلی پا دغا گروپ که خزی هم شامل دیدی. او استرالیا لدی پشا شوی چه بیت المقدس با دی اسرائیل و دی پلازمین پتوگا پرسمت او پیجانی. بشبر خبرنو تا خراغ لاز ده سنم وزیریم. کندوز خار که 15 دایش وصلوال وشل شوی او دری مرمانی چه وشل شوی کسان پوری اروان دی امنیتی مسئولون نیولی. دی امنیتی چرواکو پا خبر دغا دایش وصلوال دی کندوز خار اروان خاناباد بند در سیمکی دی امنیتی زوکونو سرا دی نیم ساعت جگری ورست وشل شوی. دی کندوز امنیه کماندانه ویان عبیدالله عبیدی وایی چه د دایش وژل شوی ډلې سره په نښته کې د عمارت د یو سرتېری وژل شوی یو بل ټپي دی. کندوز امنیه قمندانې وایي چې له دغو دایش وسلوالو سره یې درې مېرمنې هم نیولې چې له پوښتنو او څېړنو ترې روانې دي. اوچا وایي افغانستان کې د غربت کچه 90% ته پورته شوې ده. د ملګرو ملتونو د بشري مرستو د همغږۍ اداره یا اوچا وایي په افغانستان کې د خلکو بد اقتصادي وضعیت ورځ تر بلې په خرابېدو دی. د اوچا په خبره افغانستان کې د خلکو بد وضعیت له 90% څخه 90% ته پورته شوی چې د دې حالت په دوام راتلونکي ژمی په افغانستان کې لا سخت کړي. دغې ادارې د روان کال د اړتیاو د پوره کولو لپاره له نړۍ څخه د 4.2 میلیارد ډالر غوښتنه کړې او تر اوسه یوازې 1.9 میلیارد ډالر ترلاسه کړي دي. افغانستان د نړۍ په 121 هېوادونو کې د لوږې او قحطۍ په لیست کې په یوسلو نهم ځای کې دی. په دغه نوملړ کې چې تېره جمعه خپور شو افغانستان یو له هغو هېوادونو څخه دی چې وګړي د خوراکي توکو د کمښت له ډېر ناوړه وضعیت سره مخ دي. د جمهوریت د دورې قاضي القضات او سترې محکمې رئیس محمد یوسف حلیم ومړ. نوموړی چې جمهوریت مهال یې پخوانی ولسمشر غني ته لوړې مراسمو کې قسم هم ورکړی و د دوبۍ په یوه کمپ کې سا ورکړی. د معلوماتو له مخې چې نوموړی له وړاندې ناروغه و او عربي اماراتو په یوه کمپ کې په دې تمه شپې ورځې تېرولې چې کوم هېواد کې د اوسېدو اسناد ترلاسه کړي. پخوانیو سیاسونو او پخوانی ولسمشر غني د نوموړي په مرګ خواشیني څرګنده کړې او هغه یې د افغانستان لپاره یوه لویه ضایعه بللې ده. د لویدیځ له ملاتړ پرته د طالبانو پر ضد راپورته شوې ډلې بقا نه لري. کارپوهان وایي نړیوال له افغانستان سره دوه مخې لوبه کوي او د نظام په مقابل کې ډلې راپورته کوي. سره له دې چې امریکا او برېټانیا باور ښودلی و چې افغانستان کې د حکومت مخالف کې له ډلو ټپل ملاتړ نه کوي، خو اوس لیدل کېږي چې د طالبانو مخالف لوړو له همدې هېوادونو سره راپورته کړې ده. لویدیځ او د اروپایي ټولنې یو شمېر هېوادونو افغانستان کې د طالبانو له واک ته رسېدو وروسته باور ښوولی و چې نور به افغانستان کې د نظام پر ضد د کومې وسلوالې او سیاسي ډلې ملاتړ نه کوي، خو اوس لیدل کېږي چې طالبانو ته کمین کې ناستو سیاستوالو او ډلو له همدې هېوادونو سر راپورته کړی دی. کارپوهان وایي د دې دسیسو مخه د افغانانو په یووالي نیول کېږي چې بهرنیو ته اجازه ورنه کړي افغانان د خپلو موخو لپاره خپلو کې سره وجنګوي. زما خبره دا ده چې هر څوک چې د مقاومت جګړې ته کومکونه ورکوي او مرستې ورکوي د دې لپاره چې جګړه اوږده شي، دا د افغانستان دښمنان دي. موږ باید خپل دښمنان وپیژنو او په خپلو منځو کې باید یو بل ته لاس سره ورکو او د ژبې له لارې، د تفاهم له لارې، د خبرو له لارې، د متمدنو انسانانو په واسطه باندې خپل مشکلات باید په خپله حل و فصل کړو. افغانستان کې د حکومتونو او نظامونو پر ضد ټولې دسیسي او سیاسي حرکتونه له بهر پیل شوي او د غجریانونو تیر شلو کلونو کې د افغانستان ثبات، امنیت او سیاست هم ننګولی چې تیر شل کلنه جګړه پکې بېمخینې ده. کارپوهان په دې باور دي چې سیمه ییزو نړیوالو استخباراتو د خپلو ستراتیژیکو موخو او ګټو لپاره افغانان تل د یو بل پر ضد کارولي دي او اوس همدغه هڅې روانې دي. اوس چې په بېلابېلو نومونو او عنوانونو د طالبانو خلاف کوم حرکتونه پیل شوي، باور کېږي چې تر شا یې بهرني هېوادونه لاس لري او د بهرني ملاتړ پرته یې بقا ناممکنه ده. که څه هم په دې وروستیو وختو کې
د سولې او عدالت په نوم باندې یو خوځښت په خپل په بریتانیا کې د لومړي ځل لپاره غږ راپورته کړ، او همدغه سي په ترکیه کې کوم ډلې چې د طالبانو خلاف باندې فعال دي، او یو شمېر په نورو هیوادونو کې هم تقریبا دغه ډول ناستې ترسره کیږي، چې زه فکر کوم دا په څرګنده توګه د هغو خبرو خلاف یو عمل دی لکه د ناټو غړي هیوادونو چې په وار وار ویلي چې د اسلامي امارت پر وړاندې دی د اسلامي امارت د مخالفینو سره مرسته نه کوي. امریکا او لویدیځ هڅه کوي طالبان وهڅوي چې خپلو مخالفینو سره ګډ حکومت جوړ کړي، خو دا چې د طالبانو سیاسي مخالفینو په افغانانو کې خپل باور بایللی دی سخته ده چې دا متضاد لوري به په یو حکومت کې سره راټول شي. ښایي د نړیوالو ملاتړ له طالب ضد ډلو یوازې د دې لپاره وي چې په طالبانو فشار راشي او هغوی یو ګډ حکومت ته غاړه کیږدي. نن حالت مروګورو چې هلته تنظیمونه جوړیږي هغه هم فکر باندې داسې تنظیمونه نه دي چې هغه د افغانستان د بهبودي لپاره وي، هغه د افغانستان د نابودي لپاره دي. هغه تنظیمونه چې په بل ملک کې جوړیږي هغه ملک په خامخا د دوی سره هم فکر وي، هم نظر به وي، نو دا هم په افغانستان کې زما فکر باندې لاسبهنه ده. طالبانو تر اوسه بهر کې آنلاین غونډو او حرکتونو په تړاو غبرګون نه دی ښودلی، خو تیر کې ویلي دي چې د دوی مخالف لوري دي د دې هڅه او فکر نه کوي چې بیا د واک ته راشي. اوس به ولیدل شي چې له بهر نه مجازي سیاسي خوځښتونه څه برنامې وړاندې کوي او راتلونکي کې د افغانستان لپاره څه پایله لرلی شي. بیا هم خرغلاس د کورنۍ چارو سرپرست وزیر سراج الدین حقانی ویلي دي چې دا ډېره دردونکې ده چې په مسلکي ځایونو کې غیر مسلکي کسان ګمارل کېږي. له تېرو څو ورځو راهیسې په ځینو ادارو کې داسې کسان ګمارل کېږي چې هغه په ځایونو کې په نورو ځایونو کې دندې درلودلې. د دې موضوع د لا بحث لپاره زموږ سره په سټوډیو کې مینوګل سمکرنی د حق او عدالت ګوند رئیس دی. سمکرنی صاحب سړی مشه په خیر لاسبا خیر خدای عزت که په پیل کې راته ووایاست چې دغه ګمارنه چې اوس ترسره کېږي څومره مسلکي ګمارنې دي په روزای دي دا ګمارنې؟ مننه د لوی بخونکي او مهربان الله په نامه تاسو ته استاسو لیدونکو اورېدونکو ته سلامونه او نیکې هیلې وړاندې کوم. نو په هر ځای کې چې کله د حکومت چوکاټ رامنځته کیږي یا د یوې ادارې چوکاټ رامنځته کیږي په هغه کې په لومړي سر کې مسلکیتوب په نظر کې نیولی کیږي بدون د دې نه چې په دې باندې څوک بحث وکړي، ځکه چې خپل معیار د تحصیلاتو همدا دی چې یو مملکت ورته چې اړتیا لري په هر څانګه کې باید خپل مسلکي کسان وروزي چې تر څو پورې هغه خپل ورکړل شوې دنده په ښه توګه ترسره کړي. دا چې اوس بحث په دې باندې ښاغلي وزیر صاحب کړی دی چې دا ډیره یعنی دردونکې ده، دا رښتیا چې دردونکې ده، ځکه چې فساد یو دا نه دی چې ته رشوت مه اخله. فساد خپله دا دی چې رشوت اخیستل دي، د خلکو ته په وخت کار نه کول دي، په اداراتو کې غیر مسلکي کسان ګمارل دي، یعنی د خلکو سره بد رویه کول دي، او د حکومت چارې په درسته توګه نه ترسره کول دي. دا هر هغه څه دي چې د یو ټولنه د پرمختګ په لوري نه بیایي. څه په نظر باندې کوم لاملونه موجود دي چې حکومت داسې یو پرېکړه کړې ده؟ ځکه اوس د لوړو زده کړو وزیر چې لرې شو په ځای د کابل والي وزیر شو، همدارنګه نه مخکې څو ورځې وړاندې د پاسپورټ ریاست رئیس هم سوځلې تبدیل شو، دوی له توره په څه شي کې تاسو ګورئ چې ولې دغه ګمان نه کېږي؟ ښه، دا خو نو یو اصل دی طبقه معمول دی چې په دولتي چوکیو کې باید عدلون بدلون راشي، په ډېره مسلمت همیزه ډول باید ومني، او لنې کمرغه چې په اسلامي امارت کې دا یو ښه اصل دی د ارتو چې تغییر او تبدیل شي بدون د کوم چونو چارانه مني. نو یعنی دا یو ښه حکومت ولی ده. بل د دینه چې کله د لوړو زده کړو وزیر په یواز د کابل په خوانی ولی صاحب ټاکل کیږي، دا یو نیک اقدام بولو، ځکه چې په خوانی وزیر صاحب موقف ته درناوی، لکن هغه څه څرګندونې به چې د کولې او څه کار به چې کولو هغه د یوې ټولنې د روح روان سره برابرې نه وي. یعنی د به هغو لوستو کسانو ته پیغورونه ورکول، د په پوهنتون کې یا په نورو ځایونو کې به د تنقیصات کول، د استادانو سره نیک برخورد نه و، حتی دې ته اړ کېدل په لوی لاس چې دوی خپلې دندې پرېږدي.
بل موضوع دا چې یعنی د عبد الباقي حقانی په موجودیت کې پانتون خلاص ول چې نه کانی تللی پانتونونو ته څنګه کېدلی شي تاسو ویاست چې دغه یو ښه یعنی ښه ده چې لیدل شوی دی اسلامي امارت بخصوص دا سره جدي حقاني چې دغه اندېښنه ښودلې ده ولې دې اندېښنه ښودلې ده دا لیدل شوی خو خبره دا ده چې له بده مرغه چې د یغې ورځې نه چې کله څوارلسم د اګست نه اسلامي امارت بریا ته رسېدلی دی همدغه ناقصه ده ځکه دلته خو د نړیوالو د کور دننه د خلکو دا تامه وه او د دوحې په تړون کې هم دا موضوع تسجیل شوې وه او طالبانو هم وخت په وخت د دوحې په مذاکراتو په وخت کې به دا وعده ورکوله چې هیڅکله به موږ یعنی انحصار د حکومت ونه کړو د چوکیو موږ به د ښځو حقوق د نرو حقوق د ماشومانو حقوق ټولګډونه حکومت او خاوره د بل په مقابل کې نه کارول نړیوالو کنوینسیونونو ته او همداسې هغو معتبرو سندونو ته چې هغه پر مټې نړۍ تعامل لري هغو ته ژمنتیا ښودله نو کله چې دوی بیا سیاسي قدرت ته ورسېدل په دغه وخت کې رښتونې سه چې اقتدار خوږ دی نو یو څه نه څه دوی پام واړولو بلې خواته نو په دې نامه باندې چې د پخواني حکومت خلک دي هغوی په مختلفو فساد کې لاس لري نو موږ دا نه وایو چې په هغه کې فساد کې خلکو لاس نه درلودو لیکن دا په دې معنا هم نه وایي چې سل په سلو کې په فساد کې خلک راګیر وو هغه مشخصې کړی وي هغه چې چا به یو تشکیل به مشخص ونه درلودو هغه نشو کولی چې په هغه دنده کې خپله یعنی چوکۍ وساتي اصلا خبره دا ده چې اوس موږ ورته وایو چې دا په دې معنا نه شو هغه افغان دی موږ پخوا په جمهوریت کې هم دا خبره کوله چې که چیرې په ریاست جمهوري کې فساد ودرېږي نو هغه د چینې حیثیت لري لختي چې ترې ځي هغه باید پاک وي اصلا دوی موضوع ټوله فساد په ادارې په ریاست جمهوري کې وه اوس نو به د یو څوک مسلکي دی دا دوی وګمرلی شي لیکن استخبارات لرو اړوندې ارګانونه لري چې په دې باره کې به دوی هر وخت دپاره په دوی باندې کنترول ولري دا په دې معنا نه دی چې هغوی نفي شي ځکه هغه افغانان دي چې افغان شو په دې کې بیا بل سوال نه پیدا کېږي په اوسنیو ادارو کې څومره کسان یعنې اهل کار ته سپارل شوي دي څومره کارونه چې دي دوی کوي هغه مسلکي کسان دي چې کار باندې بوخت دي ښه خو اوس ګوري د ملک نه د باندې او د کور دننه نه همدا نیوکه ده په ټولو باندې نو دا موږ هم اصلاحي نیوکه کوو هر وخت دپاره په دې خاطر چې دغه نظام ونه پشلی شي دا نظام بیا موږ بل کورنیو جګړو ته لاړ نه شو نو د دې په خاطر موږ ډېره سپارښتنه په دې وي چې موږ خپل اسلامي امارت ته د ورځ په ورځ د وار په وار د خبره کوو چې تاسو لطفا په خپلو صفوفو کې تغییر راولئ که سیاسي پوستونه دي هغوی د امیر المؤمنین دی رئیس الوزرا دی وزارتونه دي یعنی وزیران دي والیان دي ولسوالان دي لطفا دا سیاسي پوستونه دي هغه دوی سره فکر وکړو چې دوی په انتخاباتو کې د بریا راوړې ده نه په جنگ کې لیکن مسلکي نور پوستونه باید د مسلک په لحاظ اته دې په هغه چې د قومي فسادیم باید په نظر کې ونیسي داسې نه شي لکه په تیر جمهوریت کې به چې د یوه قوم به پنځه نفره به وو پنځه نفره به مقرر وو د یوه قوم به چې په زرهاو په میلیونهاو به وو پنځه نفره به مقرریدل دغه یو تبعیض دی دا باید د اسلامي امارت ته ډېر متوجه باید اوسیږي بله مسله دا ده چې دغسې کسان وو په تیر جمهوریت کې چې هغوی مسلکي کسان وو هغوی نه وسطه درلوده او نه یې پیسې درلودې چې د هغو په ذریعې باندې ځنونه مقرر کړي وای هیله مو دا ده چې د همغه بشري قوت نه چې موږ یې لرو علمي قوت نه ګټه واخلي د حکومت په مقرریو کې حکومت کې د خلک ورګډ شي چې ټول ګډونه ټول شموله شي دا معنی نه لري چې دلته د قومونو په تناسب دي شي قومونه دیم په نظر کې ونیولی شي د یو اصل دی علاوه د دې نه مسلکي توب دی په نظر کې ونیولی شي او بدون د دې نه چې سیاسي مسایل نوره باید خلاص وبلي اسلامي امارت ځکه چې جمهوریت د تاریخ یوه برخه شوه نوره د په غیب سید نه ګرځي اسلامي امارت څه کولی شي دا تر ټولو ډیره مهمه ده لطفا دوی د کور دننه هغه ستونزې چې موږ تاسې په روزانه ډول ورسره مخامخ یو هغه ته د پای ټکی باید کیښودلی شي کنفرنسونه دي علمي دایر شي چې سیمینارونه دي دایر شي چې په هغه کې د ملک هغه مهم څه چې غوښتنه ولس لري هغه راوړاندې کړي بیا د سیاسي چوکاټ
پکاتو سره ورته ځای ځای غي پیدا کی. نو هیله مو دا ده چې بل اخره دی بلچا خبره چې رته کوي اول و د کور دیننه اصلاحات راو هغه ادارې کې چې دا کسان یعنی چې دوی په کار نه پوهیږي یا هم هغه مسلک نه اوسي که دا کسان په داسې ادارو کې وګمارل شي نو څومره منفي اغېز لرلی شي د افغانستان د پرمختګ په وړاندې باندې. نو وای که چیرې یو انجینر غلطي وکړي خو یو تعمیر به ړنګ شي، نو که چیرې یو ډاکټر غلطي وکړي انسانان وژلی کیږي. دا عیناً دواړه په دې مورد مې درته ووي چې هر سړی خپل شاک ته یو باید مختص وي. اوس که په دغه ځای کې مونږ یو پوست داسې سړي ته ورکړو چې هغه د یوې ورځې حتی سبق نه وي ویلی، حتی دا به د یغو اصطلاحاتو سره څه بلدیا ولري خو یې نه لري، پس ور دي کې هغو ته د پوستونه ورکړي، نظارت تر ټول هر وخت نه ډېر زیات پرې ولري. ځکه چې درسته دی ورسره منوی چې په 15 کالو کې مختلفو هیوادونو په افغانستان کې فساد رایج کړی دی. دا فساد د بهرانیانو راتک سره دغه رایج شوی و. پخوا په افغانانو کې فساد نه و، حتی که چا به فساد وکړ رشوت به وخوړو یا به نغیړي وکړه، حتی اولادونو ته به یې خلکو پیغور ورکوه. اوس دا شی پدیده چې راغلی دی د دغې پدیدې د منځه وړلو دپاره دی جدي اقدام وشي، او دا په خپله بیا د ادارې پرمختګ باعث نه ګرځي. دا بالاخره د ړنګوي او د نظام د ساقط کېدو په معنی دی. نو په صورت کې به بیا ډېره ستونزمنه وي چې موږ بیرته بیا داسې نظام جوړو لکه دا اوس چې لرو. په اسلامي امارت پراتګ سره زیاتره داسې کسان چې لوستي ول او پوه ول، په ځینې ځایونو کې دوی په کار بوخت ول، مسلکي هم ول، دوی لاړل د هېواد څخه قدرونه مونږ کمبود سره مخامخ شولو. په اوس وخت کې څومره اړتیا ده چې دوی بېرته راشي دلته په کارونو کې، دلته په ادارو کې کارونه ورکړل شي؟ هو، دا یې هېواد دی، هر چېرته چې لاړ شي هېوادنۍ حصه یې دوی نه بتله کېږي. هغه ونډه چې دوی په ټولنه کې لري حکومت باید ورته ژمن پاتې شي، ژمنتیا ورته وښیي او حتی راوی غواړي چې تر څو په دوی د فکري قوت نه د مسلک نه په خپله عرصه کې کار واخلي. نو تر څو پورې به مونږ د بهر نه خلک راغواړو، پرځن پردي خلک. مونږ په دغه د یوې مقایسې له مخې چې مونږ که په هر کال کې مونږ 400,000 ځوانان ښځې او نر د پوهنتونونو نه فارغېدل، نو فکر وکړه چې دا که مونږ په 100,000 کې ضرب کړو 8 میلیونه انسانان کېږي. مونږ ډېر زیات ریزرف لرو، ډېر زیات قوت لرو، دغه دې وکمرلی شي په حکومت په چارو کې د ګټه ته نه واخیستلی شي. ما په یاد دي چې د لویې جرګې په خیمې کې چې کله همدغه حقاني صاحب بحث کولو، ده وویل چې د پخواني حکومت چارواکو ته یا مامورینو ته پیغور مه ورکوئ، بالعکس را وغواړئ دوی نه د دوی د مسلک په ارتباط ګټه واخلئ، هیواد په جوړ کړئ. ځکه دوی په کارونو باندې پوه دي. اوس موږ نه وایو، په تېر هغه کې رژیم کې هم دا ستونزه وه چې یو څوک به په یوه ورځ به حتی وضعیت اساس به نه وزده، هغه ته بستر مرشلی ورکوله. ومه لیدل چې په هغه کې به دوی د غیر مسلکي ادارې نه به خلاص وو، هغه ته به یو مسلکي پوست ورکوو. اوس فرضاً لکه زه به یو نام واخلم، خیر دی پروا نه کوي، لکه تورن اسماعیل، هغه یو پوځي سړی و، هغه ته د انرژۍ او برق وزارت یې ورکړی و چې هغه په هغه کې هېڅ نه پیدا، ته اصطلاحاتو سره یې نه و بلد. نو په دې حساب سره چې دوی اوس دغه یادونه کړې ده، دا د خلکو هغه د زړه پټه هیله وه چې ده راوسپړله، ده راوکړه کورې ودان. مونږ کور ودانۍ ورته نورو چارواکو نه مهیله دا ده چې دوی د خپل هغه د پوهې او بصیرت نه کار واخلي چې تر څو د ټولنې جوړونې دپاره ګام په ګام مونږ مخته لاړ شو. په کوم اساس باندې باید اوس داسې ګمارې درسره شي؟ یعنې کوم اولویت باید کوم برخې ته ورکړل شي تر څو هغه کس چې په یو پوست باندې ګمارل کېږي باید وګمارل شي؟ اوس ګورئ، دا یوه طویل مدته خبره ده. یو ځوان چې د پوهنتون نه فارغېږي هغه ته باید په ټیټه کچه دنده ورکړلی شي. په تېر جمهوریت کې داسې نه، لکه جمهوریت کې به چې یو د فاکولتي نه به فارغ شو نو هغه ته به ریاست ورکولی کېدو، نه، د ماموریت نه باید راواخلي، د صادرې واردې نه باید راواخلي چې تر څو پورې دوی ان تر وزارت ان تر ریاست جمهوري پورې ورسیږي. یو څوک هغه بیا نو ډېر قوي مسلکي سړی کېږي، د مسلک مطابق د دندې ورکړلی شي چې تر څو پورې دوی وروزلی شي.
د بدون د مسلک نه دوی بدوی بځای غوښتنه ونه لري لکه بځای غوښتنه لري دا په دې معنی چې هغه خلک د ټولنې د پرمختګ سره لیوالتیا نه لري نو غواړي چې مخته لاړ شي نو په دې اساس کې ټول افغانان د دغې غوښتون کې دي او حاکم لري چې په وظیفو وګمرل شي دا څار دی پیول لري څار کې موږ اوسره موافق یو په تیر یوه کال کې بعضې ځایونو کې ځینې وزیران ټاکل شوي دي خلک پهې هم نیوه کې درلوده چې ټول دغه کسان دي چې دوی تحصیل تعلیم نه دی کړی د دوی دغه هغه چې دي ګمارنې څومره پر ځای دي لکه اوس مونږ چې وویل د لوړو زده کړو وزیر تبدیل شو هم د پاسپورټ یا ستون بدل شو هغه نه مخکې کوم ګمارل شوي دغه څومره پر ځای دي نو ګوره دلته دا پوستونه باید مونږ په پام کې ونیسو اوس وزارت خپله یو سیاسي پوست دی ولایت سیاسي پوست دی نو په دغو کې هغوی د پالیسۍ جوړونې رول لري اما د دې نه لاندې پوستونه چې دی هغه ټول بیا مسلکي دي نو مختص مسلک ته دي هغوی باید مطلق مسلکي کسان وګمرل شي ځکه هغوی حتی فرض که یو وزیر چې د هغه مسلک نه خلاص نه وي هغه محاسبه هم نشي کولی هغه اصطلاحات چې په مکتوب کې ورته راولیکلی شي دی په هغه هم باندې نه پوهېږي خو مهمه دا ده چې هر کار ته باید وي خپل سړی منظم شي هغه بست په مطابق سړی ورته وګمرلی شي د سیاسي پوستونه پروا نه کوي وزیر د دی هغه سیاسي پوست دی هغه ستونزه نه لري لیکن د دې نه ښکته نور هغه مسلکي پوستونه دي په دې کې باید ډېر دقت نه کار واخیستل شي ستاسو وړاندیزونه څه شی دي چې باید دغه کسان چې اوس په ځینې پوسټونو کې دي دوی ته باید کوم دغسې یعنې لکه ځینې ورکشاپونه ځینې ته ورکول کېږي ځکه دوی تعلیم کې څوک نه لري کولی شي څو ورځې ورکشاپ ته لاړ شي هغه معلومات ترلاسه کړي زده کړي او زما په خیال به اول دوی ته باید په دې باندې یو سیمینار ورکړلی شي چې دوی په دې باندې وپوهولی شي چې ته په دغه ځای کې د دغه مسلک سره ته لازمه نه ده چې ته کار وکړې باید هغه ته یو قناعت ورکړلی شي ځکه اوس هر سړی وایي چې ما قرباني ورکړې ده لکه په تیر هغه کې د جهاد په دور کې هر چا به دا دعوه کوله چې ما جهاد کړی دی تا جهاد کړی دی درسته دی موږ یې درسره منو خو فرض که داسې وو لکه یو فرض لمونځ دی چې ادا کړی نو دا په دې معنا نه شو چې ته حکومت هم وغواړه ولې حکم لري داسې ډېر ځایونه شته چې هغوی کې دی دوی ته د مشاورت بستونه ورکړي نو مهمه نه ده چې اتمه د مسلکي کسان په غیر مسلکي هغه کې وګمرل شي ډېره زیاته مننه ده چې بس مرسته راکړې خدای مو عزت کړي لرم مې نیکول سم کنه دي حق او عدالت کوون رئیس چې موږ سره بس کړو نو کړو سم د ماتر د مورسته د خبرونو دوام د خبرونو دوام ته خرغ لاس په ترکیه کې د دینی علماو ناستې ګډونوالو له اسلامي هیوادونو غوښتي چې اسلامي امارت سره سیاسي اقتصادي او کلتوري اړیکې وپالي د دغې ناستې ګډونوالو په یوه اعلامیه کې د افغانستان د نوي نظام د رسمیت پیژندنې په برخه کې د اسلامي هیوادونو رول مهم بللی دی خو کارپوهان په دې تړه ویشلي نظرونه لري ځینې په دې باور دي چې که اسلامي نړۍ افغانستان په رسمیت وپیژني نو نور هیوادونه به هم کابل په رسمیت وپیژني خو ځینې بیا وایي اسلامي نړۍ امریکا خولې ته ګوري او د واشنګټن له اجازې پرته څه نشي کولی په ترکیه کې د دینی علماو دوه ورځنۍ ناستې په یوه اعلامیه کې له اسلامي هیوادونو غوښتي چې د افغانستان له نوي نظام سره نږدې اړیکې وساتي په دغه اعلامیه کې راغلي چې اسلامي هیوادونه باید له اسلامي امارت سره سیاسي اقتصادي او کلتوري اړیکې ټینګې کړي او د افغانستان د اوسني حکومت په نړیوال مشروعیت کې د اسلامي هیوادونو رول مهم بللی دی په ورته مهال کارپوهان بیا په دې باور دي که اسلامي نړۍ د افغانستان د اوسني حکومت د رسمیت پیژندنې لپاره یو دریز غوره کړي نو نوره نړۍ به هم اوسنی سرپرست حکومت په رسمیت وپیژني او افغانستان به له سیاسي او اقتصادي انزوا وویستل شي د اسلامي هیوادونو غونډه چې تېره ورځ په ترکیه کې جوړه شوله د افغانستان لپاره یو ښه فرصت دی ای کار چې په دغه غونډه کې ډېری اسلامي هیوادونو شرکت کړی وی او د افغانستان د رسمیت پیژندلو په هکله دوی ټول متفقن پرېکړه کړې وی تر څو نور هیوادونه غیر اسلامي هیوادونه هم دې ته زړه ښه کړي چې د افغانستان حکومت په رسمیت وپیژني او خپل تعاملات که هغه سیاسي دي که ډیپلوماتیک دي او که اقتصادي دی او یا نور د افغانستان سره د سره بیا پیل شي خو ځینې نور بیا په دې باور دي چې اسلامي هیوادونه په ځینو پریکړو کې خپلواک نه دي
باور دا دی چې ټوله اسلامي نړۍ د امریکا د سیاسي تسلط تر سوري لاندې ده او په خپل سر نشي کولای چې د افغانستان اوسنی نظام په رسمیت وپیژني. په فرهنګي او دینی لارو افغانستان سره تعلق ډیر مثبت او مفید واقع کیدلی شي، اما په سیاسي لحاظ نړۍ خصوصا اسلامي ملکونه د امریکا د قدرت او د هجمونی قدرت تر سوري لاندې دی، تر هغه پرې چې ایالات متحده امریکا اسلامی امارت په رسمیت ونه پیژني او اسلامی امارت د یو متوازن بیطرف او نړیوال سیاست تعریف دی ونه لري، فکر نه کوم چې اسلامی ملکونه اسلامی امارت په رسمیت وپیژني. د ترکیه د دینی علماو ناسته کې ذبیح الله مجاهد د افغانستان د حکومت په استازیتوب ګډون کړی و او دغه ناستې ته یې په خپله وینا کې ژمنه ښودلې وه چې د نجونو ښوونځي به پرانیستل شي، هغه څه چې د رسمیت پیژندنې لپاره د نړیوالو له لورې د شرط په توګه وړاندې شوي وو. عامې روغتیا وزارت د هیواد په 22 ولایتونو کې د پولیو واکسینو کمپاین پیل کړ. مسؤلین وایي چې دغه کمپاین پر مهال به 6 میلیونه ماشومان ته د ګوزڼ ضد واکسین تطبیق شي. د دغه وزارت د معلوماتو له مخې تیر کال یې د ټول هیواد په کچه یوازې 2 پیښې لرلې. د وزارت د معلوماتو له مخې هڅه کوي دا پیښې صفر ته راولي. د هیواد په 22 ولایتونو کې د پولیو ضد واکسینو 4 ورځنی کمپاین پیل شو. عامې روغتیا وزارت وایي دغه کمپاین پر مهال به 6 میلیونه هغه ماشومان واکسین شي چې عمرونه یې له 5 کالو کم وي. یاد کمپاین تقریبا نن د دوشنبه په ورځ 18 اکتوبر سره سمون خوري پیل شوی د 4 ورځې به انشاءالله ادامه ولري. په دغه کمپاین کې به انشاءالله د 6 میلیونه په اندازه باندې ماشومان واکسین کیږي. په 22 ولایتونو کې دا تقریبا 4 نوي ولسوالۍ ټارګیټ دي. د روغتیا وزارت د معلوماتو له مخې تیرو کلونو کې د نامنۍ له کبله 100,000 ماشومان له واکسین پاتې کیدل، خو اوس دغه کمپاین کور په کور په ټول هیواد کې ترسره کیږي. د روغتیا وزارت ویان وایي اوس مهال د هیواد په کچه یوازې د ګوزان 2 مثبتې پیښې لري، خو هڅه کوي دا پیښې صفر ته راولي. تر ټولو مهمه خبره ښه مدیریت او ښه رهبري او تعهد مهم ده. لله الحمد په تیر یو کال کې د تعهد او ژمنتیا دا ثابته کړه چې موږ یوازې په افغانستان کې 2 مثبتې پیښې لرو. نسبت مخکې دا واقعات ډېر زیات کم شوي. په 2021 کال کې او په 2020 کال کې یا 2019 کال هغه په نسبت هغه سره چې کله موږ دا مقایسه کوو دا واقعات دغې څخه ډېر زیات کم شوي دي. نو دا خپل تعهد او مدیریت نښه ده. روغتیا پالان هم هیواد کې د پولیو ناروغۍ شتون تیره نامنی یادوي، خو وایي که وروسته له دې په دوامداره توګه واکسین تطبیق شي دا ناروغي ختمېدلی شي. د نوموړې ناروغۍ د مخنیوي په خاطر باندې باید پراخ کمپاینونه د وطن په سطحه باندې وشي. دا چې د 16 لسیزونه زموږ وطن کې جنګ او ناخوالې شتون لري، نو دغه یو علت ده چې واکسین نه دي شوي. باید واکسین وشي ټول هغه کوچنیانو ته چې د 1 کال څخه عمر کم دی. همدارنګه دې لپاره باید پراخ کمپاینونه وشي، عامه پوهاوی وشي. په دې کې د کلي کور تعلیمات اشخاص ملایان علمان او همدارنګه تعلیمات وګړي په دې کې باید برخه واخلي. عامې روغتیا وزارت که څه هم د پاتې 12 ولایتونو نمونه یاد نه کړل، خو په خبره یې هغه ولایتونه له جدي ګواښ سره نه دي مخ. پولیو یا ګوزان ناروغي انسان دایمي معلول کوي او یوازې د پولیو واکسین 2 څاڅکي ماشومان له دغه دایمي معلولیت ژغورلی شي. د آی آر سی نړیواله موسسه د هغو سیمو اوسیدونکو ته چې له لومړنیو خدمتونو بې برخې پاتې شوي د یادې موسسې د پروګرامونو برخې مرستیال پکتیا ته سفر کې د خلکو اړتیاوې او ستونزې ارزولي او د مرستو ډاډې ورکړی دی. په ورته مهال د پوهنې ریاست مسؤلین وایي ښوونځیو کې زده کوونکي سرپناه نه لري او د څښاک پاکو اوبو ته لاسرسی نه لري. د ایرسی نړیوالې موسسې مشر ایلینار پکتیا ته د سفر پر مهال د یو شمیر ادارو له مشرانو سره ولیدل. ایلینار وایي چې بیلابیلو برخو کې د خپلو خدمتونو لومړیتوب د هغه سیمو اوسیدونکو ته ورکوي چې تر نورو ډیره اړتیا ولري او له خدمتونو بې برخې وي. موږ هڅه کوو چې خپل خدمات د هغو سیمو خلکو ته وړاندې کړو چې تر اوسه ورته خدمات نه دي وړاندې شوي او دوی زموږ لپاره لومړیتوب دي. په دغه ناسته کې د یو شمیر ادارو رئیسانو خپلې اړتیاوې په ډاګه کړې او د پوهنې رئیس وویل چې زده کوونکي د سرپناه د نه موجودیت تر څنګ ښوونځیو کې له تندې سره مخامخ دي او زده کوونکي د ګرمۍ او تندې له کبله بې هوشه کیږي. به تعمیر دي د خیمو ترتیب هم نشته چې په ضرورت خاطر باندې یو څو خیمې موږ دوی ته ورکړو هغه د لمر او د باران په امر باندې شي. اکثر شاګردان د درس په حالاتو کې د ډېرې تندې د وجې نه د
ګرمي د بد اثر په وجه باندې بهوش شي. آی آر سی موسسه پکتیا کې د پوهنې، روغتیا، کرنې او پیښو ته د رسیدو برخه کې مرستې کوي او مسؤلین ډاډه دي چې دوام به ورکړي. دوی په مختلفو برخو کې له موږ سره د مرستې کوي، د معرف برخه کې کوي، د صحت برخه کې کوي، د مهاجرینو برخه کې کوي، د زراعت برخه کې کوي او د عجلو پیښو برخه کې دوی د موږ ولایت سره مرستې کړې دي او جریان به هم ورکوي. د آی آر سی موسسې د پروګرامونو مرستیاله وایي چې افغانستان ته یې د سفر موخه د خلکو د اړتیاوو معلومول دي چې له مخې به یې بېلابېلو برخو کې مرستې زیاتې شي. زما د راتګ یوازینۍ موخه دلته د ټولنې واقعیتونه لیدل او د خلکو د ضرورتونو معلومول دي چې کومو برخو کې اړتیا لري هغه ګورم او د دغو لیدنو په پایله کې به موږ خپل پروګرامونه او له ډونرانو سره بحثونه عیاروو او خپلو مرستو ته به دوام ورکوو. د آر سی نړیواله موسسه وایي چې په ټولیز ډول د نجونو د زده کړو ملاتړ کوي او په دې برخه کې که د زیاتو مرستو اړتیا ولیدل شي کولی شي چې خپلو پروګرامونو کې ځای ورکړي. حکمت نیازی، شمشاد نیوز، پکتیا. د افغانستان برښنا شرکت په پیرودونکو شاوخوا 500 میلیونه افغانۍ پور پاتې دی. د دغه شرکت مسؤلین وایي پر داسې میکانیزم یې کار کړی چې له مخې به یې له زورواکو او پخوانیو سیاسونو چې د برښنا له درکه پوروړي دي پیسې ترلاسه کړي. د برښنا شرکت وایي د وارداتي برښنا له درکه ګاونډیو هیوادونو ته په دوراني ډول پور ورکوي. د افغانستان برښنا شرکت د رسنیو مرکز کې خپل لاسته راوړنې او پلانونه له رسنیو سره شریک کړل. مسؤلینو وویل له هغو زورواکو او سیاستونو څخه چې د افغانستان برښنا شرکت پوروړی و پیسې ترې ترلاسه کړي دي. په تیرو څه باندې دوو اونیو کې پلازمینه کابل کې د ځانګړو پلټنیزو تخنیکي عملیاتو په ترڅ کې وکړای سول چې د یادو لویو پوروړو ځانګړو سیو ساحو کې 309 پوروړي تشخیص او ځانګړې خبرتیاوې ورته ورکړي چې له دې ډلې 3 پوروړي د خپلو پورونو ادایینې ته چمتو سول او 600,214,304 افغانۍ چې د یادو پورونو نږدې 10% کېږي هم ترلاسه شوي دي. د برښنا شرکت مسؤلین وایي د برښنا له درکه په سیاسونو، پخوانیو چارواکو، زورواکو او عامو خلکو شاوخوا 500 میلیونه افغانۍ پور پاتې دی او د راټولولو لپاره یې طرزالعمل جوړ کړی دی. دغه راز پورته لاسته راوړنو سیوا د هیواد په 5 لویو زونونو کې صنعتي او تجارتي برخو لویو پوروړو باندې له ټینګار وروسته 615,303,915 افغانۍ ترلاسه شوي چې دا د لویو پورونو یوه مهمه بیلګه ده. دوی په مقروضینو جریمه نشته او د برښنا بل د شوي لګښت په اندازه ټاکل صادرېږي. اصلا در بل برق جریمه نیست و تنها موضوع تعرفه است که به کتگوری که بالا رفته میرن مصرفشان بالا شده، اما ضرب تعرفه میشه مبلغ بالا میشه. طور مثال اگر تا 100 کیلووات است 2.5 افغانی است، از او بالاترش که طور مثال تا 200 کیلووات مصرف میکنن 3.75، اما تو به ترتیب 6.25، 8.75 الا 10. هر چقدر که مصارف بالا میره ضرب اما مبلغ که تعرفه که برشان تعیین شده و به کتگوری ها ضرب از او میشه. د افغانستان برښنا شرکت مسؤلینو وویل دا مهال د هیواد 88% برښنا وارداتي او د ژمي موسم کې د برښنا پرچاوې په اړه وویل چې د ستونزې د حل لپاره به له بندونو څخه د برښنا پوره کولو کې ګټه واخلي او 80% برښنا به کابل ولایت ته برابره شي. له افغانستانه هره ورځ د سبزیو بار 300 لارې پاکستان ته وړي. په دغو لاریو کې رومیان، پیاز او کچالو ګاونډي هیواد ته وړل کیږي چې په کور دننه بازارونو کې دغه محصولاتو نرخونه لوړ کړي دي. د کرنې وزارت وایي په کور دننه د سړې خونې د کمښت سره مخ دي او له همدې امله هڅه کوي چې د خرابېدو مخکې تازه سبزي نورو هیوادونو ته صادره کړي. په وروستیو کې د هیواد په بازارونو کې د تازه سبزیو قیمت تر بل هر وخت لوړ شوی او یو لامل یې ګاونډیو هیوادونو ته په پراخه کچه صادرات دي. د صنعت او سوداګرۍ خونې مسؤلین وایي د ورځې په جریان کې 300 ارادې په سبزیو بار لارۍ د تورخم او سپین بولدک له لارې پاکستان ته وړي. تقریبا د 300 لاریو په اندازه باندې د ورځې زمونږ سبزي چې عبارت دي د کچالو، پیاز، رومي او بادرنګ څخه
دا پاکستان سرحد نه تیریږي او د دې اساسي علت دا دی چې یو خو زمونږ د رومیانو او د کچالو او د سبزي فصل دی. د لویو لاریو لرونکو وایي پاکستان هیواد ته وړونکي سبزي د یاد هیواد په سړو خونو کې ساتل کیږي او کم اندازه یې اوس په مصرف رسوي چې ساتل شوي تازه سبزي د ژمي په موسم کې بازارونو ته راباسي او په لوړ قیمت یې پلوري. بارو پاکستان ته وړو. پاکستان کې څوک په عام بازار خرڅیږي، څوک سړې خونې لري، هغه ته ساتي او بیرته بیا په موږ باندې خرڅوي. نو دا وس داسې کار د دلته موږ ته د خوراک نه پیدا کوي، موږ یې وس ډکوو گاڑی بارو. نو دلته موږ ته دلته ډېر مشکل دی چې موږ سړې خونې نه لرو. دغه چارې په کور دننه د هیواد په بازارونو کې د تازه سبزیو قیمتونه لوړ کړي دي او خلک یې د اخیستلو توان نه لري. غوښتنه دا ده چې حکومت دې د تازه سبزیو ساتلو لپاره د هیواد داخل سړې خونې جوړې کړي تر څو د دوبی او ژمي په موسم کې قیمتونه ثابت وساتل شي. یو کیلو رومي په 500 سی من درې نیم سو روپۍ راځي ګان. نو عام سړی نشي اخیستلی، ډېر مشکلات دي پوه شو کنه. دا پیاز هم دغسې درونی سر هر څه دغسې قیمت دی، مطلب دا رسې دا باید لږ زر مخنیوی ویسي. د کرنې او مالدارۍ وزارت مسؤلین وایي په هیواد کې تر 400 زیاتې سړې خونې د تیر حکومت ورپاتې دي خو د شرکتونو لورې ترې ګټه نه ده اخیستل شوې، خو په کم اندازه هغه سړو خونو استفاده کیږي چې د خلکو لورې جوړې شوې دي. په ټول افغانستان کې تقریبا د 4000 په شاوخوا کې سړې خونې موجود دي، خو په دې کې بعضې چې کومو شرکتونو ته په قرارداد ورکول شوي دي او هغه په مهمو ځایو کې و، هغه په ډېر خراب حالت کې و چې موږ کله دلته پر شارو باندې اسلامي عمارت حاکمیت شروع. مسؤولین وایي د اوس لپاره د هیواد په بازارونو کې د رومیانو، پیاز او کچالو د قیمتونو د تعادل ساتلو لپاره یې هڅې ډېرې کړې دي. د ویلو ده چې تیره اونۍ افغانستان لپاره د پاکستان هیواد ځانګړي استازي هم ویلي و چې هره ورځ د تازه سبزیو بار 400 لارې پاکستان خاورې ته وړي. کندوز کې د سرې میاشتې ټولنه په ژمي کې د بېوزله کورنیو لاسنیوي لپاره مرستې راټولوي. دغې ټولنې په تیرو 100 میاشتو کې له 8000 کورنیو سره مرستې کړې او دغه لړۍ لا هم روانه ده. د سرې میاشتې ټولنې اړمنو سره د مرستو لپاره صندوق ایښې او یو شمېر سوداګرو عامو خلکو سره مرسته کړې ده. کندوز کې افغاني سرې میاشتې په تیرو 100 میاشتو کې شاوخوا 8000 بېوزله کورنیو سره مرسته کړې ده. کندوز کې د یادې ټولنې مشر وایي که سوداګر او بډایه خلک ورسره مرسته وکړي د راروان ژمي لپاره به ګڼو بېوزله کورنیو ته سون توکي او خوراکي مواد ورسوي. محمد رضا ناصری وایي ګڼ ماشومان چې په زړه سوري دي ورسره راجستر دي او غواړي درملنه یې وکړي. د افغاني سرې میاشتې ټولنې د کندوز په ولایت کې په تیر څو وختو کې تقریبا 8000 کورنیو سره د خوراکي توکو مرستې وکړلې او اوس بډایه خلک او سرمایه دار خلک ملي تجاران دې ته هڅو سي بیا هم سرې میاشت سره کومکونه وکړي او وکولی سو سي په آینده کې او دا روان یخ زمي کې موږ خپل ملت ته خدمت کړی وي او د هغو لاسنیویم کړی وي. په دې باندې اطمینانی اوسېږئ چې د افغاني سرې میاشتې کې چې تاسو کوم زره کومکونه کوئ یا خپل خیر و خیرات دې صدقې جاریه کې شاملېږئ، تاسو یو افغانۍ هم نه حیف کیږي او نه مایل کیږي. دا ټولې په جای لګیږي او هغه ماشومان چې نن ورځ په غټ تکلیف کې او ماشومان چې د قلب په مرض باندې اخته دي، هغه هم د تاسو د پیسو له طریقه تداوي کیږي. دینی علما هم دغه بنسټ باوري بولی او وایي د اتیا کلونو راهیسې د نړۍ په ډیری هیوادونو کې د بېوزلو لاسنیوی کوي او مرستې ګټورې دي. تعاون ونکړو، یو بل سره همکاري ونکړو، وتعاونوا على البر والتقوى خصوصا في الشرعي اسلامي امورات کې یو بل سره همکار اوسئ، یو بل سره کومک وکړو. نو دې وجه نه دغه ټولنه د سرې میاشتې یا هلال احمر په مختلفو وطنونو کې په مختلفو نومونو نه یادیږي. په افغانستان کې د سرې میاشتې په نام یادیږي. د دې یو له مسؤلیتونو نه هم دا ده چې له بېوزله، محتاجو، فقیرو کسانو سره دوی تعاون او کومک ولیکي، ځکه همدغه یې برنامه ده، همدغه یې اصول دي، همدغه یې د کاري برخه. سوداګر او پانګوالو بیا د افغاني سرې میاشتې ټولنې سره د هر راز مرستې ژمنه وکړه او په نورو خلکو یې هم غږ وکړ چې له یاد بنسټ سره مرسته وکړي. ما یک بار دیگر با نمایندگی ملت شریف و مؤسسه فدای قندوز تعهد میسپاریم خدمت اداره سرې میاشتې و
دکاندارا، اهل کسبه و تاجر، طوری که به قدر توان، به قدر توان ما در خدمت بودیم، بعد هم به خدمت هستیم. سری میاستی تا مرستا دی خلق و سرم رسته دا. از پر طول و تجاران و کسبه کاران و بنده حکومه هستی دی سری میاستی سرا کومک که ایزک هستی دا دی سری میاستی مرستا. دا دی هغو کسانو سره مرسته ده چې د زړه په ناروغۍ اخته دي او هغوی خارج ته د تداوي دپاره بیایي او چیرې چې کوم آفات راځي د هغو دپاره مرسته کوي دوی په هرو شرایطو کې د خلکو سره مرسته کړې ده. کندوز کې افغاني سرې میاشتې بنسټ خلکو ته تر نورو ځکه باوري بنسټ دی چې په بېلابېلو برخو کې د خلکو سره مرستې کوي. څېړنو ښودلې چې حق حقدار ته سپاري او د خوراکي توکو سربیره د ډېری ناروغانو درملنه هم کوي. عبدالله ساحل، شمشاد نیوز، قندوز. د ننګرهار سپینغر ولسوالۍ کې خلک اوس هم د ژوند لومړیو اسانتیاوو بې برخې دي. د یادو سیمو خلک له حکومت او نړیوالو ادرسونو غواړي چې د ستونزو د حل په موخه یې ژر اقدام وشي. ځایي مسؤولین ډاډ ورکوي چې د خلکو ستونزې به حل کړي. په ننګرهار کې یو شمیر لرې پرتې ولسوالۍ چې وړاندې ورکې د جګړو لومړۍ کرښې وې اوس له هر چا هیرې او خلک یې د ژوند تیرولو لپاره ګڼو اسانتیاوو ته لاسرسی نه لري. معرف بیا رغونه، د څښاک پاکې اوبه برابرول، ځوانانو ته کاري زمینې، روغتیا او لوی لارې رغول هغه څه دي چې د دې سیمو خلک ورته له بل هر څه ډېر اړتیا لري. دوی وایي جګړو ورته په میراث یوازې ورانۍ پرېښي. اوس د اسلامي عمارت، نړیوال او نور د خیر ښېګړې ادرسونه لاس په کار شي تر څو د دې خلکو د ژوند کړاو ورته کم او هغه څه ته لاسرسی ولري چې د انساني ژوند اړتیا بلل کیږي. چې نورې برخې جګړو او جنګو ځپلې دي، همداسې د معرف برخه هم جګړو ځپلې ده. دا اوس تاسو ویم چې زموږ اووه دېرش بابا مکتب به سرپناه دي، اووه دېرش بابا مکتب موږ سرپناه دي. موږ په شمار د ګوتو په شمار باندې تعمیرونه لرو. سړکونه تاسې به پر راغلي میاست دغه سړکونه چې دي، دا ټول کچه سړکونه دي، کندی دي او خیج او کیوز او لوړ او ټیټ او خدام به خپلو ګنټو ورته یې تاسې کور څه ورته یې دام به دغو سره آباد کړي دي او حساب کې تیر دي. د خپل نظام نه موږ دا غواړو چې دوی دې خلکو ته مخسې توجه وکړه، لکه څنګه درد ورته رسېدلی، دا درد په حساب باندې توجه ورته وکړه چې دا څومره درد مندي، دا څومره غمجن دي، باید چې دا مخه درد په حساب باندې دوی راشي او د درد احساس کا او دا هغه درد په مقابل کې په دوی باندې پټۍ کړي. په روغتیایي برخه کې بیا دا خلک لا ډېرې ستونزې ګالي او په خبره یې چې یو نیم روغتون داسې لري چې درمل پکې نه وي. ځایي خلک شکایت کوي چې په تیرو شلو کلونو کې هغه ډول لاسنیوی نه دی شوی چې اړتیا وه ورته. د دوی په خبره په وروستیو کې وچکالۍ او نورو ستونزو له امله دې ته اړ شوي چې پلارني ټاټوبې خوشې کړي او داسې سیمو ته کډه وکړي چې د ژوند تیرولو لپاره ورته لومړی اسانتیاوې شتون ولري او له ستونزو سره لاس او ګریوان نه وي. چې موږ ډېر لرې کلیوال ساحې لرو، موږ په ولسوالۍ په سطح یو کلینیک لرو، یو په شډل بازار کې یو کلینک لرو، خو په نش حساب ځکه دی چې دوی نشته، ډاکټران شته دوی نشته دی، نو هغه په نش حساب دی. هغه یو کم ضرورتونه چې د خلکو دي هغه په نه پوره کېږي. موږ به چې هر کلي کې وایي چې موږ یو یا یو ګرځنده ټیم ولرو یا یو کلینیک ولرو په مرکزیت کې، د کلو په مرکزیت کې، نو په دغه باره کې زموږ ستونزه بیخي زیاته ده. نو بس کلینیک مهم دی چې کلینیک راته جوړ شي، دغه شانتې مکتب مینا زموږ جوړ شو، شکر الحمدلله. خو دغه کلینیک ته هم ډېر ضرورت دی چې کلینیک اساسي کلینیک جوړ شي، دا پل جوړ شي، دې ته هم ضرورت دی. ځایي مسؤولین په ټولو برخو کې د خلکو ستونزې منی وایي، تر یوه بریده یې ورته رسېدنه کړې، خو ستونزې د دوی د امکاناتو څو برابره لوړې دي. د دوی په خبره چې د ولسونو ستونزې له مرکزي اداراتو سره د حل په موخه شریکې کړي او څومره ژر چې کېدلی شي د حل لارې به ورته ولټوي. په تیر نظام کې دغه ولسوالۍ چې وه رسمي نه وه د جمهوریت سره، نو ډېرې زیاتې ستونزې لرلې. مؤسساتو دې طرفو کې کار نه دی کړی، حکومت جمهوریت دلته کار ډېر په کم تعداد سره کړی دی. نو اوس کارونه ټول د مخې دي، هم د صحت په دغه کې دي او هم د معرف کې دي او هم د پاکو اوبو او هم د سړکونو نشوالی یا د پلونو پورې وتل، دا ټول مشکلات دي. انشاءالله د حل لاره بیرته وځي او موږ سره د هم مؤسساتو والا وادي کړي، هم خپل مشرانو سره وادي کړي دي. په ننګرهار کې ګڼې سیمې د جګړو له امله سختې ځپېدلې دي چې اوس اړتیا ده بیرته پکې هغه ډول خدمات ترسره شي چې د خلکو غوښتنه ده. مسؤولین وایي په ټولو برخو کې د خدماتو اراده لري، خو نړیوال بندیزونه او د امکاناتو کموالی هغه څه دي چې د کارونو د ژر ترسراوي مخه یې ډپ کړې ده. سهارګل احساس، شمشاد نیوز، ننګرهار.
د کندهار میوند هغه ولسوالۍ چې په تېرو دوو لسیزو کې د سختو جګړو او نښتو شاهده وه، سره له دې چې میوند په کندهار کې د طالبانو لپاره خوندي ځای و، خو د شمېرو له مخې دغې ولسوالۍ کې تر نورو ولسوالیو زیات تلفات اوښتي دي. زموږ همکار هغو سیمو ته تللی چې تېر کلونه به ترې طالبانو عملیات پلانول او خوندي ځایونه به یې وو. د کندهار ولایت میوند ولسوالۍ ته سفر. د دې ولسوالۍ له بازار څخه چپې خواته یو خامه سړک تیریږي چې د بندي تیمور سیمې ته تللی دی. بندي تیمور هغه سیمه ده چې په تیرو دوو لسیزو کې د پخواني حکومت او د اسلامي امارت ځواکونو ترمنځ د ډیرو سختو جګړو شاهده وه. دا سیمه چې د ریګ له لارې له پاکستان سره ګډه پوله لري، په تیرو دوو لسیزو کې د طالبانو عملیات له همدې سیمې څخه پلان کېدل، او کله چې به د اسلامي امارت د ځواکونو لپاره میدان په نورو ولسوالیو کې محدود شو، هغوی به دلته پناه اخیسته. شمېر نو دغه دی چې تقریبا در زر ښځې خوله ډېرې دي. دا ښځې موږ د دې دپاره وکښلې چې موږ به ټک پر وکړې پر د ویګو سره خورا غټ کومک راتلی، بوبو تیاره، جټ تیاره، ابلکې، سرخکې، دا ټول به ورسره وي. چې موږ به ټک پر وکړې هغه ځای به دوی اوار کړي، نو بره خو م ګزاره نه سوه کولی. بار دا و د خځې چې مشورو کړلې دې د فار وکښې چې مثال خو د ویګو را شو کېدل، د ویګو د استفادې د فار د خځې د هغه عسکر را شو کېدل، عسکر د استفادې د فار چې مثال خبرې بر دا وطن ته نشو کېږي، کنو د خځې نه ودی شو کېدل. د اسلامي امارت واکونه په دې باور دي چې د دوی د بریا راز د ځمکې لاندې تونلونو کې دی، او د دوی په وینا دوی د ځان د دفاع لپاره په ټولو ولسوالۍ کې سلګونه دا ډول تونلونه کیندلې دي. دا په دې سیمه کې یو له سترو نغمونو څخه دی چې 40 متره اوږدوالی او 6 متره پلنوالی لري. اسلامي امارت ځواکونو په دې سیمه کې د پخوانیو دولتي ځواکونو د عملیاتو پر مهال له دغو نغمونو یا خزو څخه د پنځایونو او سنگرونو په توګه کار اخیستی. دغه خزې دي، دا لنګ خزې دي، دا چرکشانو دلته چې په دشمن رالی بیا مجاهدینو د دې ځایو سره ټکان پر کوله، نو لنج به خزې وې، مجاهدین به ځای پر ځای وه، بس دغه ځای و دغه جایګیر و. دلته به شپه ورځ په دې خزو کې ناست وه، د دښمنو سره به خپل مقاومت کاوه. خزو دا ګټه وه چې بله بس تایبي اوبه مو داسې تاثیر نه شو پر کولی، او د مجاهدینو خپل سنګر و دغه خزا ومنه چې خپل په خزه کې اوسېدله، ټکو مرمیو داسې تاثیر نه پر کوي. په 2013 کال کې د طالبانو د سروې له مخې د کندهار میوند ولسوالۍ په تیرو شلو کلونو کې د ټول هیواد په کچه تر ټولو زیاته مرګ ژوبله لري. د اسلامي امارت له واکمنۍ وروسته اوس د هیواد په جنوب کې امنیت ټینګ دی، خو د دغو سیمو اوسیدونکي لا هم د روغتیایي خدمتونو، ښوونځیو، سړکونو، برېښنا او د ژوند د نورو لومړنیو اسانتیاوو له نشتوالي شکایت کوي. قدرت لارزبان، شمشاد نیوز، کندهار. د دوو بجو خبرې په لګم پامیزه پای ته رسېږي. له ملتیا منړۍ مننه. پاتې ورځ مو نیکمرغه.